كتاب مسلمان الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده ولي الصالحين. واشهد ان محمدن عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد مون طول د طول نو مخک د الله پاک کو شکر ادا کو او دهغری نو ورستا د پیغام ٹی وی شکریہ ادا کو چې علما کرام دې برخه ور کړه چې دې دې لوی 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 شخصیتونو او عظیم ترين انسانانو په حق له باندې خلکو تاثیرت او تاریخ لغوی بیان کی داوی نمونی بیان کی د دې نمونونه یو نمونه د رسول الله صلی الله علیه و سلم او صحابه کرامو کې مسعد ابن عمر رضی الله تعالی عنه دې چونکې ټولو مسلمانانو ته پته ده او معلومات دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ټول عدول او ثقات دي په دې کې هیڅ شک او شوب نشته ځکه الله پاک په قران پاک کې بار بار فرمایلی دي رضی الله عنهم ورضو عنه او په دې کې طریق اولاد باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه داخیل دي الله پاک د دوی نه راضي دي او دوی د الله نه راضي شول دي قران پاک کې ډېر زیات آیاتونه راغلي دي چې الله پاک د صحابه کرامو ټولونه راضي دي نو په دې کې شک نشته دي د دې یو څو علامه کرامو مشایخو د جن نمونه واغسل دا غین یو نوم مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه دي مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه اکثر خلق نبي جن مسلمانان عام مسلمانان د اولنې سفیر دی په اسلام کې دیت رسول الله صلی الله علیه و سلم د سفیر لقب ورکړی دی دا یو هغه صحابی دی چې دیتو بر رسول الله صلی الله علیه و سلم دا ویل چې اعطر اهل مکه ته د اهل مکه او د ټولو نزياد خوشبودار انسان چې خوشبوې به استعماله وره او خيسته او خپل کپرو کې وګرځیدو او ډیر منعمو ډیر مترفو ډیر خپل وسیدو او خپل پلار ته امور ته ډیر زیات ګرانو د مسحب ابن عمر رضی الله تعالی عنه څنګه اسلام قبول کو او څنګه په با اسلام باندې مشرف شو د دې واقعیا دا د سیده چې مسحب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په دې باندې مشهور او چې هر مجلس کې وکی ناشته هر چا ورته زی ورکو هر چا باندې ګرانو حتی د اسلام دراوړو نه مخکې په خلکو باندې ګرانو کفارو ته هم ګرانو او مسلمانینو ته هم ګرانو ځکه ډیر خکول او ډیر خيسته او ډیر با عقل انسانو عقل پکې زیات او د تکاوت پکې وو خلقو باندې ډېر محبوب نو د یو چکم مجلس کې مکه ناسته البته محمد صلی الله علیه و سلم نوم اوریدو او داغه په حق له خبرې اوریدل د دی دین نو نو دین چې راغله د مسل... اسلام د دې په حق له خبرې اوریدل خو خلقو بوورتا نخیز خبرې کوي شاد او نادر خبرې به خلقو ته کوي نو د بقتل رسول الله صلی الله علیه وسلم لګی دی به کتل چې دا غسر په دارالارقم ابن ابي الارقم کې جمع کیږي یو ورځې ځان سره ویل چې راځه داخلو وګورو دا سکی سده لپاره جمع کیږي نو همداشي نیت وکاو لاړو چې کله لاړو د نن نه وته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناته غوګی خو دو چې غوګی کې خودونه حالت ډایریک د د عقل دم نتیزو او دم ردکیو او دم رپو انسانو چدستی رسول الله صلی الله علیه و سلم مخ مخ دا قدیمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله او اسلام کې داخل شو په اسلام عظیم دین باندې مشرف شو کله چې د اسلام لوري مخیا او ورسته نه ګوري ذکرته حکور کې د سوچ کې د خلکو نه اسلام خپل پټی ځګه کچیر ته د اسلام ظاهر کې نو د تزرر رسیږي د د فیملی ته ضرر رسیږي نو د دې مور بیبی بی دا غې نومو حنناس بنت مالک اغه دورت رځات ګرانو نو اغې نه هم اسلام پټ کو چې کله پټ کو نو ام دې حالت کې دی وڅېدو یو ورځ نه یو ورځ د پمنځ باندې عثمان ابن طلحه وکتو منځ باندې وکتو نو داسې مونږ کی د رسول الله صلی الله علیه و سلم چې عثمان ابن طلحه کتلو اماغه مونږ چې کومه سره رسول الله صلی الله علیه و سلم کاو د دې دغه مونږ کی بل ورځ بیا عثمان ابن طلحه د ساری په دسي حال کې وکړه چې دارل ارقم ابن ابي الارقم ته ننوزي زکه هغه خو د دعوت سنټر او مرکز نو پوي شو چې داسره مسلمان شوه دي نو هغه راغه او خلکو کې د خبر خور کو چ مسعاب ابن عمر رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو او اسلام منی مشرف شوید نو دا خبر د دی والدې ته ورسیدو د والدين نوم له ک څنګه چې مونږ ذکر کو حناس بنت مالک وا نو هغه اغه څنګه فیصله وکړه اغه دا چې فیصله وکړه چې د دې ته خبر خبر او ک چې ته مسلمان شوه او دا دین پرې را د ج څنګه پوښو چې مور بی بی ورته دا خبره ته نو د مخ شو او د د دو داولګي د خپل مرده قران پاک شروع کو قران پاک ايتون تلاوت شروع کو نو مرته بیا وي چې مور ته مبا نه ډیره زیاته ګرانه او تابانه مزرو درد کی تابانه مزرو سوږی راشه مسلمان شه او د شهادت کډیمه وی والله اله الا الله محمد رسول الله مور ورته وي چې از ويا ستغون دي به حق نیمه زي اسلام نه راوړما کچر ته زي اسلام راوړما نو ستا پښند به زم لیوانی شم لیوانی شم تم لیوانی شو یا زه بم لیوانی شم زه دومره کمزور نه يم زماده پاغه خپل ال هو باندې قسمی چې هیڅ کله به ز محمد پدین کینان نه وزمه ستا غو نه بیا حقل بیا حقل نه يم نو همداو چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه وروونی وو او په زنجیرونو باندې وو تړاو با په کور کې محبس کې وو تړاو او بندگی کو کله چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په زنجیرونو کې تړل کېږي د یوې خبرېږي د دین اورست چې مسلمانان ټول حبشې ته هجرت کوي حبشې هجرت څنګه شروع شو د په یو چل او هنر باندې خپل ځان خوشې کو او حبشې ته هجرت وکړه کله چې واپس راغې نوبیا دوپاره د حبجې ته هجرت کوي دوه هجرتونه د حبشې ته کړې دي بیا چې کله واپس راغې نو موري ورته وي لري کچرته خپل دین نه ناورې نوزتابه د روټه نه او د کپړو نه او د خرچې نه ټول نه بيغه کوم خدا ټول د پري خودل او اسلام ته ترجیح ورکره د دې په ایمان کې چې زربر انغله ایمان نورم مضبوط شو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و سلم د صحابه کرامو سره ناست او مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه را روانو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم و فرمایل چې دا هغه صحابي دي چې ایمان ته په عزت باندې او په مزوب باندې او په چلووب باندې بدلو ورکړی دا هغه صحابي دی چې په مکه کې به ټولو نه مدلل او منعم په نیامتونو کې پټ وسېدو خنونی اسلام ته درجه هوکړه او هغه مزيو چړچې پرې خودلې دا هغه صحابي دی چې د ټولو مالدارو خو الله او رسول مخې کړو خپل هغه مزيو چړچې د الله په دین باندې قربان کړل نو په دې کې ډېر درسونه پراته دي حتی چې د هیڅم پرې نه خول مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه صرف یو ولور چې د غې زینب او اغه پرې خودله او اغه عبد الله ابن عبد الله ابن امیه تور کړی و مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې کله وفات کېدو نو د دې عجيبه قصه ده په احد کې د شهید شو حتی تر دې پورې د کفن کپن د لپاره کپړه نه و رسول الله صلی الله علیه و سلم به چې کله صحابه د سر پټ کو نخبه به ښاره شي اخ بيو چې کله وته پټکړې نو سر به ښکارو شو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ویل چې سر په کپړه باندې پټکئ او خپو او درمیان باندې واخو اچوي چې دا پټشي نو دا دمرې دنیا ته شاکړې وو او اسلام باندې قرباني ورکړه نو مسلمانان ته پکار دي چې اسلام باندې غیرت وکي اسلام په ځان کې تطبیق کې عملی جامه وته ورکی چې الله پاک مونږه راضي شي او دنیا هم خیرسته شي واخر دعوانا اندي الحمدلله رب العالمين مولانا صاحب ماشاء الله پډیر شایسته انداز باندې د مصعب ابن عمر رضی الله عنه سیرت بیان کی پډی مناسبت باندې ز ځوانان ته یو پیغام ورکم چې دا یو ځوانو او د اسلام دراتک سمخ کې چې د کم ژوندو تاسو اشاره وکړل چې پډیر ناز او نعمت کی او پډیر نعمتو کی د ژوند دا رزوان دی د اسلام دراوډلو بعد خپل ژوند د اسلام د خدمت لپاره وقف کی او رسول الله صلی الله علیه و سلم د د انتخاب کی بهتوري سفیر اسلام د اسلام د دعوت لپاره مدینه ته دی استي او بیا د د اخلاص او د د تضحیات او د وجېس د اسلام د مدینه هر کلیته نه نوزي او د مدینه اکثرا خلک هغه د په لاس باندې اسلام راو او بیا دغه صحابیدي چې کوم وخت د شهادت کې کله څنګه شتا سو شراورتوکرل د د کفن د پاره مکمل کپڑا نه دي د دوی س صحابه کرامو به د د تذکرې کولې چې کوم وخت اسلام ډیر فتوحات حاصل وسول او نعمتونه او مالونه زیات وسول نو دې صحابيت اسکربي کوله چې داسې سختي هم پر مسلمانانو باندې راغلي دي چې د دې د کفن لپاره کپڑا نه و. فاوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکل له کوفو احد زمایږه موندو خوغو مسلمانانو اوریدونکو لیدونکو رونه او خياندو د دې د صورت چې ماولو ستلو د دې صورت نوم د سورتی اخلاص د سورت اخلاص دکوچ باندې کې د الله تعالی خالص توحید بیان شو دی زما اشاره نوم د سورت زکه یاد کړي د مانزه سره موږ ته مونږ یاد کړي د مانزه کې د سورت یاد کړي هلته چې سنت عمل دا دی چپه قران کې سړی چې کله منځ کوي نو د قران مختلف سوراتونه ویل سنت دي مختلف سوراتونه مختلف او وختونه کوي نبی عليه الصلاة و سلام سره منځ کې څو سوراتونه ویلي دي مصبخین منځ کې بیل سوراتونه ویلي دي مازیګر کې بیل ویلي دي ما خام کې بیل ویلي دي ماستون کې بیل ویلي دي مختلف سوراتونه مختلف منځ کې هر رکعت کې بیل بیل سورات ویلي دي ځکه موږ اکثر خلک جدي په منځ کې دا یو سورات وایي قول هو الله وتعالى مشرانه یاد کړي دي ځکه یو یاد کړي دي فضیلت زیات ده نبی عليه الصلاة و سلام او صحابي دي ابو سعید خدری رضی الله تعالی او فرمایي چې نبی عليه سلامتی او سلام راغ ورته دیار رسول الله هغه پلانې سره هغه یو صورت بار بار وایو نو د خوده غټ عمل بنې نبی عليه السلام فرمایل چې تا پته نشته ده خدا سلسل قران ده د قران د 300 لکه قران ډیر شپاري دي نو لس پاري لس پاري لس پاري نو د لس پارو برابرتی لاو ده یو صورت کيتي لاوتو کې یو لاشو لپاره برابر ثواب ايدي بیا نبي عليه الصلاة والسلام هرته عيشه رضي الله تعالی د غبيبي د امم المؤمنين غفرمای چې نبي عليه الصلاة والسلام یو ځل یو لخر لګل او د جهاد لپاره خلک شو پسره خلکو وی رسول الله ته مود لخر د مشر شو د چبه ارمه مونږ کاونه هر مانزه په اخر کې به چې صورت هوا او په اخر کې به وي ویل ولا احد د صورت وایي بار بار نبي عليه السلام ته پوسوکو چورشه دغه ته پوسو کوي چې هغه د صورت ولي وایي اغه نه ته پوسوش دغه مشرن د لخر مشرن ولې د صورت و په دې کې د الله تعالی سیپوته ذکر کی او د الله نمونه په کې ذکر دي د الله توحید په کې بیان ما او سره مین لري راځي تعالی نبی عليه السلام فرمایل چې هغه ته زیره ور کوي چې الله سبحانه و تعالی سره مینه کوي او د صورت و ته جنت ته داخلي او د قشاندی د م عزت مند درون عبد الله ابن خبيب رضی الله تعالیو فرمای چې وزله مدینه کې تکه تو رشب او تیاره و بارانه باران اندازه و او مونږه نبی عليه السلام ولټاو چې نبی عليه السلام راشه مونږه منځرا کی نبي عليه السلام يوزيك ما بيداكو نبي عليه السلام راتويل خبي عبد الله بن خبيب وايا قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس تجد دا سورتون السار ما خام يكفيه من كل هم يكفيه من كل شيء دا درې سورتون چې درې زله چا سر ماخام ویله تمام مصیبتونو د هر قسم پریشانونو د کافی دي نو قسمه وظیفه ده د سحر او د ماخام سحر او ماخام دا څلور درې درې زله وي په دغه کې انسان د الله تعالی د هر قسم مصیبت نه بچ کی حضرت عائشه رضی الله تعالی فرماي نبي عليه السلام به کله سم الله استو بيستري تبراغه لاسو نه دعا په شکل کې د سي وني ولا او دا درې ون سورتون به وي درې زله او په د لاس به چوپ کوله او هر ځله به چې صورت وایو په لاس به چوپ کاو او بیا به بي دا درې ځله په بدن باندې ټول بدن باندې خپل لاس راخو نو دا یو قسم د دمم دی او دا یو قسم د خسته وظیفم ده په کار دا د مونږ د وظیفه یې کړی ده موږ په دې صورت باندې خپل ځان نمدمو او په دې صورت باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام دم شوي دي او په دې صورت باندې ملایکو ذکر کړي دي نبی علی السلام تا چې تا باندې سحر جادو او جادو شوي دي او ته د صورتونه وایو غا جادو پلانیکوي کې بیري معاونکي هغه جادو پروت دي ستادې خټونه چا جادو دغه کړې جادو کړې حساب يختو باندې او هغه یختراوله او په غوی باندې د صورتونو وايي قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ وَلَا أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ دا ولله تعالی دینه محفوظ کیو بچبکی خو بشي نبی علی سلام چې هغه عمل وکم مشهور حدیث ته ما مختصره ذکر کو د وخت اختصار دوجنه نو چې کوم انسان باندې جادو وشي سترګي پولدګي بل څو دغه پیو شي د صورتونو زان دم کی الله سبحانه وتعالى وسره کوي د دیو وجنه زما عزت مند رونو چې کوم انسان دا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ سورته د دیو وجنه وای چې د سره زما مينه د الله توحید په کې ذکر دی الله بول اجر ورکوي خو د غفلت دوجنه څوستیدو دینه نور سورتونه نه یادې د قران ته نور توجه نه کو دا یو سورت وي نو دا د سنتو خلاف د سنت عمل بیا د مختلف سورتونه ویل پکار دي ځکه چې نبی علی سلام په خپل د سورت بار بار نه دی ویلې او نبی علی سلام د یو سورت ومانځي چې ذکرونه ده دا یو سورت وای مختلف سورتونه ویل پکار دي خوب درست قوله الله احد او د اخیری در سورتونه د نبی علی السلام د خو دلی چې د سحر او د پاره وظیفه د سحر او د ماخمه د پاره او عقبه بنه امی رضی الله تعالیو فرمایي ترمذی حدیث ته چې نبی علی السلام فرمایل ما ته چې عقبه د هر مانزن وسد سنت سورت او سورتونه و درې ونه سورتونه نو چې کله فرض منځوشي نو کوم انسان نور اسکار چې کوم احادیث کرا غریدي د غ ازکار نه لاوه یو دغه ذکر لري د درې ونه سوراتونه قوله هو الله احد قوله وذ برب الفلق قوله وذ برب الناس دا سوراتونه سره یو یزل د فرض منځونه رستوي الله سبحانه وتعالى زمونږه زمونږه منځونه زمونږه دعاګانی او زمونږه ټول وظایف او زمونږه اسکار د نبی عليه الصلاه والسلام د هدايات او دغه خودني مطابق کی وصلی الله علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین محترم علماو مشایخو دې امه کمبش واغان چې دي او ستر شخصیت دي دا غياره کې دا مجلس شروع دي چې دا غي سیرت پکې څرګرکیږي دا غي د جملې نه یو جلیل القدر صحابي چې طلح بن عبید الله ده فعشره مبشرین بالجنه هم ده انور جزيات فضائل لري نو کې باندې کم شیخ دا سه مختصره رڼا واچي مونږ ټول به مستفيد شو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ثم أما بعد ا طول مشايخ بإجازة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم صحابه الكرام آآ طول آآ جلاله قدره طول محترم صحابه الكرام حدود النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في حديثه قد اعاداله ثابت دي قران كريم کداوی عدالت ثابت دی الله رب راامین د غټون ناراض دي خب یا په هغه کې صحابه کرامو کې درجه وي څوک ډیر معتبر او څوک ډیر اوچته مرتبه لري چې د اغوینه لږه کم نو هغه چې 10 مبشرین بالجنه او هغه چې الله رب العالمین مرتبه دنیا کې د جنت زیره ورکړو یو پکې طلحه بن عبید الله مو دا د هغه صحابه کرامو چې اولنی اسلام راوړې حتا تر دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وویل طلحا او زبیر رضی الله عنه دا به زم ما غونډې نه په جنت کې او دې صحابي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په ټولو غزاتو کې شرکت کړه ما غدا ما عدد بدر د غزانه چې د بدر غزاپو وخت کې ادا تاجر صحابي په تجارت کې تر مصروف <applause> نو هغه کې شرکت ونه کړل شو خنبی کریم صلی الله علیه وسلم ورله اغه د ما کم غنیمتونه چنيولې په هغه کې ورل برخه وکړه د دې وجه نه چې اغه په دې باندې خفو چزولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې غزان زل لري پاتې شوی ما نو په دې وخت کې نو هغه افغان په دې دلالت کوي چې زړی وود نبی کریم صلی الله علیه وسلم خود د لريوالې د وجه نه شو کول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته بیا اغه کوم اسه چې وا په غنیمت کې هغه ورته ور کړل د دې ډېر ځه مواقف دي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زه به یو موقيف ذکر کوم او کبا وخت خو به لوم به ذکر کوم یو مهم موقيف یغه په د وحود په جنگ کې کلچی د وحود په جنگ کې صحابه کرام غالب شو او مشرکین و تختیدل نو په دې وخت کې او مشوره قضيه واقعه او مشوره قصه ده چې کله د جبل رمات نانور صحابه کرام را كوس شو او خالد بن ولید په هغه وخت کې د مشرکین په صف کې وو اغه راغه ولته مسلمانان چې کوم پات په جبل روماد باندې هغه شهيدان کړل او بیرته مسلمانان باندې حمله وکړه چې کله راغه نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم دلته ولاړو او د 200 مشرکین ته متوجو او نو صحابه کرام جو غنیمتونه کې مصرفو او د مشرکینو اراده دو چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم قاتل کړي نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې خپل صحابه کرام ډیر زیدگرانو او پدین پېدو چې مشرکین ما په سي رازي کچیر تا आवाज کوي نو خره کې زی معلومي رازي ور پسي که आवाज نه کوي نو بیا صحابه کرام نور ملي کیږي دغه نبي کریم صلی الله علیه و سلم غږ وکړو صحابه کرام ته چې متوجي شي چې مشرکین بیر تر اغل را باندې نو هغه او چې مشرکین او د نبي کریم صلی الله علیه و سلم غځې معلوم کو په موري صلی الله علیه و سلم په سر اغل پغه با باندې حمله کوله په دی وخت کې نور صحابه کرام د نبي صلی الله علیه و سلم نه لګلريو یو لاس انصار صحابه کرام او یو طلحه بن عبد الله چې دا مهاجرو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره نږدې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دفاعي شروکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویل چې د قوم ته به څوک ورپاسي کې چې د مقابله وکي او الله رب العالمین به هغه ته جنت ورکړي نو طلحه بن عبد الله ویل چې زه ورپاسيږم رسول الله مرتل چې ناتکینه هغه کیناو یو بل انصاری صحابي پاتې دو او جنگي شروکړه د نبی صلی الله علیه وسلم نه دفاع شروکړه نو په دې وخت کې هغه صحابي شهید شو بن ابي سرور صلى الله عليه وسلم چې څوک باور پاتېږي د قام ته وغرب جنهت زمواريزو وکم نو بيت ابن عبد الله پاتې دو بن ابي سرور کینر چرنا ته کینا بل انصاري صحابي پاتې دو په دې ترتیب باندې د غیور صحابه کرام چې کوم هغه ټول شهیدان شو نو په خپل طالح ابن عبد الله پاتې شو او همدا نبی سرور صلی الله عليه وسلم ویل چې اوس قزما مقرغ له اوس بزه جنگ شروکم نو دې چې کله د نبی سرور صلی الله عليه وسلم دفاع شروکله دغه مشرکین سره جنګ د دیولسه کسانې څومره جنګ د دینه د دي ډیر جنګ کور سره د دې د پرچه د نبی صلی الله علیه وسلم دفاع شروع کی تر څو چې نور صحابه کرام را رسیدن ترغه پوره بدا د نبی صلی الله علیه وسلم دفاع کړي نو دغه دفاع کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې دی وخت کې د دې د غوته مبارکه چکه مې داوله گیدلې او دای په دغه دا دا جنگ کې قطه شولې کټ شولې د غوته نو دغه غوته حس دغه عالم او د درد هغه دغه کلمه استعمال کړل چې لکه لاس ډیر زړه درد کړي نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل کته چې بسم الله نو تبا ملائکه د دې جنجه کلو د خلکو بټه تقتل او ته ملائکه جکلو د دې زنه همدارنګ په همدغه جنگ کې یو غټه وا چې غت رسول سن غختل چې ته وخیږي د غټه ته وخیږي تر څو د دې مشرکین او د حملین بچي خو نبی صلی الله علیه وسلم د 2 غوښتي او د انشو خطله نو طلحه بن عبد الله با نبی صلی الله علیه وسلم ته وګور کوله چې د غټه د وخیږي او دلته بیرته جنگم کوو نو خو چې نبی صلی الله علیه وسلم یې دا غټه وخیجو وغټه ته د مشرکین نه ورته اغه نجات ورکړ او په دې سره نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې تا لپاره جنت واجب شو نوبي صلى الله عليه وسلم ورته په دغه غزه کې هم د جنت زیره ورکو او پاندیز کې ځینې روایتونه کې راځي چې نبی صلى الله عليه وسلم به د نورو صحابه کرامو نه غش راغستل او طلح با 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 طلحه بن عبد الله به وویل چې ورکول به ورته وویل چې ارمي فداه که ابي و امي دا غش وروا تانه د زمامور په لار زار شي په دې باندې به طلحه بن عبد الله فخرم کو چې نبی صلى الله عليه وسلم خپل لار امور ما نظر کړی په دې جنگ کې د دې نور واقعات هم ډیر زید دي یو بلہ مشوره واقع د نبی صلی الله <سؤال> علیه وسلم سره هغه د چي د صحابه <سؤال> صفه سره نبی صلی الله علیه وسلم په جمعات کې ناسو مسجد نبوی کې اغويته درس او مدارسه کوله او په ډیر دولګي په حالت کې ټول صحابه د اصحاب صفه چې کوم واغيهم او نبی صلی الله علیه وسلم باندې هغه دولګي اثر خاريدل نو طلحه ابن عبد الله په د مسجد باندې تیرېدو نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته پوښتنه نبی صلی الله علیه وسلم وګیدې راغه کور ته خپل بیبی ته وچه په کور کې څه شاشته کنيشته نو هغه ورته ویل چې نور څه شنيشته خدایوي ډوډۍ د وړي ډوډۍ د غښت ته چې مونږ ته ډوډۍ په خکو نو دی ویل چې دغه وړه واغه دغه ډوډۍ په خکه نمونږ بسره نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوتو کو رابه ولو ک نو صحابه کرام را نغل نو خیر ده دې چې کړه د ډوړې په حق له داسې وړه ډوړې ته جوړه شو او انس رضی الله عنه ویل چې لاړ شال تبه درې کې کله چې نبی صلی الله علیه و سلم د درس نووزګار شو نو هغه ته په پټ په غو کې وی چراشي او موږ سره ډوړې وخري نو هغه چلاړو نبی صلی الله علیه و سلم ته دی غو کې ویل چې طلحه ابن عبد الله د غاړي چې موږ ته لا ډوړې کړې ده نو هغه ورته ټوله صحابه کرام ته ویل الله ته 400 څوک ناسو چې حلم راځي چلال شو طلحه ابن عبد الله ډوړې کړې ده نو دا انس ابن مالک ډیر زیات ورختا شو چې راکامه خو د یو کستویری او د یو کس ډوړی وانه دا بسنګ کیږي اماغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک د لاس نوونی وزان سره اوراد د طلحه ابن عبد صل... الله خوته کورته نو کله چې راورسېدو طلحه ابن عبد الله په منډه د نبی سره د انس ابن مالک په منډه د نبی صلی الله علیه وسلم خپل خلاص کړ او منډه کله طلحه ابن عبد الله ته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د غټور سحابه کرامو سره راغی چکلادل ترور سید نو طلحه ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ هم ورختا شو چېرکه د یو کس ډوډۍ دا چې د عبدنور صحابه کرامو ته څنګه رسیدي نو نبی صلی الله علیه وسلم چراغ اول ته فوسیتو کوتي کور کې څغړښت کې نشته نو هغه ورته ویل چې د غړو یو کڅوړه چې پاغه کې ولګځي د غړو د کڅوړه وزبې خله دومره لکڅه غړې تر وته چې نبی صلی الله علیه وسلم په خپل غوته مبارکه باندې پورې کړل او به پدې او ورو کټیکل یا د غوړ ډوړې چکه مو په دې باندې وسول اول او دا غن ورسته نو دغه ډوړې چکه مو د او پر څه ده ده سي نو نبي صلی الله علیه وسلم پاغه باندې لاس کې خو دوه ټول صحابه کرامو ډوړې خوړله هغه کور کې چې زه غویم دغه ډوړې خوړله او الله رب العالمین ورته د کرامات ورکو چې په دغه ډوړې باندې دغه ټول خلک ماړه شو به هم اضافه شو دا د طلحه ابن عبد الله د ژوندۍ د نبی صلی الله علیه و سلم سره هغه دومره مهمه واقعي چې نور هم ډېر راځټه خدای باندې با اکتفا او کو صلی الله وسلم علی خير خلق محمد واري او صحابه جمعي مسلمان د یو بل رور دې دوی هر یو د بل غم خور دې د دوی مال ویني عزت हराप शरीयत शरवाइरी हत्मिना हम्